هو خوي الحمد لله زه ته واتس اپ خلری کنه ته ما ته واتس اپ کې به غږی کو سیده به چیل لینک لینک دلګم سیده به نش په به دا ولګم سې څنګه دې ته ها
ماشاءالله جوړ دی الله دې نور هم جوړ لري دا سره غریب او دواګانې دي ښه کدام رقم صحیح می‌آید خلیفه؟ کدام رقم صحیح می‌آید؟ محمد دبیر چه خلاص؟ زه ان شاء الله شته مال تر اوره مال خیره بس ای اخره او غنه به غمو دلته ما خو چې درېدې ما ته کرا کړې ولا کاونی سه والا حاضر اعظم شاګر دغه و اول زو مو دی عبد الله راځه خدای چې ګور تقریبا
آوازم پکی راضی خیلی میده کردیم خسته میده کردیم والا خواب خواب خود بردیم اوه پکی السلام علیکم والا موږ دې چې څه څه چې اجي څنګه الله تعالی هغه کې ما چې څنګه دې څنګه دې دې کلاس بله آنچور استی بخواه Allah
Так, да.
Ama sebe yok ha. Ama sebe yok. Madam bak. Madam bak. Да, вот я хочу.
پوچھ تو سامنا دیکھ کو واسہ لگا کچھ نہیں ہا تے پاسے نہیں کہ نہیں تے بدری باندې کینا Thank you.
نكيبا مقصدم گدا مولیا قطرهم بگی واسه Abdullah tadı tarafı herhalde.
ready Çile ver.
تاریخ بلې تقسیم ته خپل خازې کزا صحيح ده زان
A la carne muerta y acá. ¿Qué? ¿Qué es eso? ¿Qué د یو کور چې پکړه لري ماشینه چې وږي دی هوا کې دا ته والله ښه کار دی ماشاءالله
زرنج کی رمدا سے سنگ اڑی محترم مسلمانانو دا سنت ده کله چې
یو لار یو ورکی د خپل بچی د بار د یو مسلمان لوکی واری ودا به دې کار نه دی داسه کې وخت نه دوړې کو نه خلې خیر خو مسلې څه نه کوي دوړې خو څه په سر راځي راځه او ساده راځه چپ زم دغه سره واخلې خزان سره ټول د زور دی سان لگ دیواله کا
Thank you.
پلیټه یو دغه ته یو دوه ډوډۍ راوړې دي ته چې کمی ډاډه غږ کوه بل ځای Yeah.
دین یو خپل دستور یو. ڈوڑے تو پڑلا